راځو لوکل سټوریج باندې کار کوو. لوکل سټوریج مې جاواسکرپټ د وینډو یو میتھډ دی چې پراپرټی د چپدې کې تر نمبر کولو کې ډېر ډېر مهمه موضوع ده. کچې د دراش ملمړی براوزر دا په براوزر کې دراش مې رائټ کلیک کړم، ګوره چې کوم یو فایل تا خلاص کړی یا کوم پات تا خلاص کړی لوکل سټوریج د هغه لپاره چې دا یاد ساتم، نو زه په دې رائټ کلیک کوم وړاندې چې تا انسپیکټ تراتم او پنسپیک کل دغه تاسو راشه په دې کې موږ مختلف اپشن دي کنه. مودل د بتا سره راشه اپلیکیشن ستا او اپلیکیشن چې کله خلاص کړي نو د تاسو سره مختلف پروګرامونه خلاصيږي. ان سکم اپلیکیشنز او د تاسو سره مختلف پروګرامونه خلاصيږي. په دې کې موږ سره لوکل سټوریج دي او یو موږ سره سیشن سټوریج دي. دا ډېر یو رقم د کار کې سیم ټو سیم موضوعات دي، بټ میټرز هم یو رقم تدریس په لوکل سټوریج لپاره بیا موږ لوکل سټوریج لیکو، د سیشن لپاره بیا موږ سیشن لیکو. صحیح ده. په موضوع سره په لوکل سټوریج کې چې کله ډیټا ته سټور کول غواړي یا سټور کوي نو هغه تا ته تقریبا پرمننت سټور وي. پرمننت نه موجود چې یو تک د سوي دا په مکمل براوزر ختم کړي او یا تیر په ډیلیټ کړي نو بیا تاسو ډیټا لري کی کنه دا په دې کې پروت. او سیشن سټوریج کې ډیټا سټور کولای شي په تر څو چې براوزر خلاص وي ډیټا به موجود شي. کله براوزر کلوز شو ډیټا لا نو یو رقم پدې نو دا یو کې ډیټابیس دی او دا هر یو یو آر ال لپاره ځان ته جوړ جوړ دي. یو آر ال لپاره جوړ دی په دې کې موږ ډیټا سټور کوو. ډیټا چې کله سټور کوو نو د کی او د ویلیو په پیر کې نه په جوړه کې سټور کوو. یو به کی ویو بل به ویلیو، مثال نیم احمد ایج 25 سیټی کابل، څه شو دی رقم ته اوس دا ډیټا موږ سټور کوو څنګه؟ نو داخله لپاره جاوا سکرپټ کې موږ سره میتھډ راځي. میتھډ چې ته راځم د موږ سکرپټ څخه لمه نو لیکم چې مثال وینډو او بیا لیکو چې دا لوکل سټوریج او په دې کې میتھډ د سټ آیټم په نوم باندې دا میتھډ او په دې میتھډ کې دوه پارامیټرز ورکول. لومړی موږ سره کی دا چې مثال ور کوم نه او دیم سره ویلیو د مثال ور کوم احمد دا سه کوما او رنګ د صفه ریډور کوما. نو چې پر صفه ریډور کوم په نن کې تا سره احمد ستور شو او دا تاسو سره پرمننت ستور دی. کته دا کوډ لرم کی کته دا کمنټ ټمپلیټ اپ تاسو سره موجود تو سوچ تا دې نه کلیئر کړی نه وی یا دې کوډ نه کلیئر کړی نه وی دا براوزر نیو ختم کړی دا تاسو سره بل ریکارڈ سٹور کو ما نو راځم مثال لیکم چې سټ آیټم لیکم ایج او بیا لیکم چې مثال ایج مو سټ 25 دی نو 25 لیکم سفاری ډاٹ کو ما نو راځم مو سټ 25 ایج. بل ریکارڈ ما اچو ما راځم لیکم چې مثال د خبر سټی او په سټی کې ټول لیکم چې کابل نو مو سره بل ریکارڈ دلتا ایڈ کې نو راځم چې ریکارڈ ایڈ کول اوس ریکارڈ بیر ته ګورو څنګه لوکل سټوریج نو تاره کار ورواز شو ګورو څنګه نو دا غل لپاره موږ څه کو یو بل میتھډ موږ سره هغه خپل میتھډ دی دغه چې وینډو دا لوکل سټوریج دا کټ آیټم او بګټ آیټم کې بس یو کو کی په ورته کی چې دا نیم نو په نیم کې موږ سره د تا بوم سره نیم راشي نو یو بیر په خپل ملټ او لیکو ما چې نیم او دا موږ سره په نیم کې راشي او تر دې موږ کنسول ډاټ لوګ او په کنسول ډاټ لوګ کې چې موږ سره نیم شي کا راوړل لازم او کنسول ته سفاری ډاٹ کوم دا د کوم سره زرا د مثال د چم ته ایج راکا نو د مثال ایج نه کوم نو د کوم سره ایج راکی تاسو د مثال نو سره چی راکا سټی راکا نو تاسو سټی راکی نو تاسو دوه شیان زده کو یو ویلیو سټ کول او بل ویلیو بیٹ کول. ها دا زم کړو و زه غواړم چې مکمل دا چکم لوکل سټوریج دا ځه کلیئر کوم کیسه ختمه نو داخل پر موږ څه میتھډ راځي د کلیئر په نوم باندې یو شی وینډو دات لوکل سټوریج دات کلیئر دا میتھډ کار کا او راشه دا لمړی باندې تاسو اپلیکیشن دا واړو ډیټا شته کنه سفاری لوډ کا ډیټا نو کلیئر څه کوي ار یو شی تا ته ختمه ته دغه هم کولای شي یو یو ویډیو ریموټ څنګه مثال زالو می کوم وینډو او دات لوکل سټوریج او پرې کې سټ آیټم او پسې دا ګریم چې مثال نیم سټور کا کیټا سٹور کا احمد احمد پن ناراض مثال کی مچ ایج سٹور کا تمرا دے ایج ترڑی ناراض نو ٹائم چھ مثال ہبر من تشی سٹی سٹور کا او سٹی چھ دم سر کا بل دمی ہو سفری ڈاٹ کوم نو مسدا سٹور وہ زوان دی کہ یو یو ویڈیو ری موٹ کوم نو لاغل پار بیا مس گلوبل میتھڈ را دی او ہاوا میتھڈ مس چھ دے گوشے ونڈو ڈاٹ لوکل سٹوریج ڈاٹ لیکم چھ تے چھو کا ریمو آئٹم اور ریمو آئٹم کوم آئٹم ریمو کے نیم ریمو کوم نیم نیو لکا صفہ می ریلوڈ کو نیم ایج ریمو کوم نو راجن لکھ ما چھ ایج
سفاری ڈاٹ کام ایچ چھو سٹی ڈیمو کام لکھو میں سٹی مجھ سے سٹی ڈیمو مکمل مجھ سے چھو لوکل سٹوریج ہا مجھ سے زوار میں سوک نما زوار میں لوکل سٹوریج ڈیٹا واچ من گتیا تو دلی کلی رہے دا ان کوم سفاری ڈاٹ کام نو ریکارڈز بیٹ ان چھو زوار موش میرم چھو مجھ سے سو ریکارڈ موجود دی پر لوکل سٹوریج نو لاگل پر راجم یوبل میتھڈ تم سرا ونڈو ڈاٹ لوکل سٹوریج ڈاٹ لینتھ نو دن بتا تا وش ماری نو درازم لکم چې لټ ریزلت او بیا درازم په کنسول کې اوتوم چې نن تا ریزلت شو کا چې څومره دی نو درازم سفاری د جنرال کنسول د سفاری ډاټ کوم نو چې درې ریکارډ پکې مو شو سو موجود دي درې ریکارډ نو دا موږ سره اوپر آل د لوکل سټوریج میتډ میتډ زده شو موضوع بولا تا دا ورځو نه موضوع دا نو موضوع دا څه چې تیک تنش کولای چې ملټیپل ریکارډ سټور کړی اس مثال نیم کو زیاد کی دیشن سٹوڈنٹ ریکارڈ سٹور کے نو دا لس سٹوڈنٹ دی نو لس نیم اسن دا سٹور کو اب پروگرامنگ کے من کانسیپٹ اچھے لو یا دا ابجیکٹ او یا ہم دا ار ائی جے کا پارے کے مومنٹ بعد ریکارڈ سٹور کو بنا او من کا پلو کا سٹور شی ارینج سٹور کو تا مثال جو دراش مولی کم چھ لٹ او لکم چھ سٹوڈنٹس او یا لکم چھ مثال احمد دے دا تو لکم چھ مثال جواد دے دا تو لکم چھ مثال جاوید دے دا تو لکم چھ کریم دے او تو لکم چھ عبداللہ دے اوس کته دا لوکل سٹورج کې ورته شومل کوم چې کته وکا وینډو دا لوکل سٹورج کته دا وینډو هم نه لګي ستونزه نشته خو دا د لیزی خلکو کار دی مطلب اخر چې کوډ لا نه کوي نو اوسو دا دا چې دا وینډو لګي چې دا لوکل سٹورج په وینډو کې دن نه موجود دا کته ډیر کوم کوم کار کوي و نه څه شي اوسو دی نو کوم چې لوکل سٹورج او پدې کې ټول څه وکا سټ آیټم کا او سټ آیټم چې کا نو هم چې سټوډنټس او په سټوډنټس کې دا سټوډنټ اری اور واچو سرچ بنا سیو میں کرو اور درازو سفری ڈاٹ کوم سفر میری ڈاٹ کو راشس اپلیکیشن تھا نو تم سر ڈیٹا رہا لا وہ ڈیٹا ہم سر آ رہے ہیں لا دا ڈیٹا ہم سر آ رہے ہیں نام سر سٹرنگ دے چھے دے ڈیٹا سٹرنگ دے کی تو دا گورا لانی شیفٹ ہوگی کہ سٹرنگ کدا آ رہے ہوئے نو دا ہم سر آ رہے ہیں ہاں اس بس کو اس بمون دے یو ڈیٹا ٹائپ لو دی جیسن پر نمبر دی سپن مانی جیسن جیسن دس یو ڈیٹا ٹائپ دے چھ ہر ڈاٹ پروگرامنگ لینگویج دا پی جو اس مثال دا خبر ہی کرتے تھے جاوا اسکرپٹ ابجیکٹ پی ایچ پی کے لیے تو میں پی ایچ پی دانے پی جو مجھے اچھا یا مثال دا خبر ہی کرتے تھے پی ایچ پی ویریبل تے دلی کم پی ایچ پی نے پی جو وہ دے نے پی جو کا ایسوسیٹیو ارے دے پی ایچ پی دلی کم دینے پی جو نہیں نو دل تا جیسن دس یو شیئر ہے کا پی جاوا اسکرپٹ کے لیے جاوا اسکرپٹ پی جو نہیں کا پی ایچ پی کے لیے پی ایچ پی پی جو نہیں کا پی جاوا کی کا پی سی شارپ کی کا سی پلس پلس کی چا ارے او کلی کیا گئی پی جو نو من بعد جاوا اسکرپٹ دا ارے راکو جیسن دا کنورٹ کو او اگر جیسن برا کو چھ تا سٹور کو لوکل سٹوریج نو داغل پاک دو میٹر سے مثال سو میٹر دی دو میٹر دی دم سرچ دی راستہ نہ دیکھو نہ پے گم شاگردان چے اکثر اور سر بیشی کنفیوز چھ مون دا ابجیکٹ دے جسن پر جسن مخام خالی دی یا بٹ کے چوم سے سپرنگ دی فائی دا سپرنگ دی فائی ارے راہنی جسن تک کنورٹ کی او یو میٹر دے مون سرا جسن پر سو گورا چھ تو ارے جسن تک کنورٹ کے نو خود جسن ما دے تک کنورٹ کو دی میٹر کو موجود کی کرا جے دوارہ کار بکی کرا یو زر دے یو تک کنورٹ کے بل جس کتے جو ڈیٹا تو سٹور کے نتاو چھ سن سٹور کو بیت جواب تے روڈ نو سبق کیو بیت دے ارے تک کنورٹ کے کنا نو من سر بعد دا دوار چھ وی میٹر نو نو یو من سر سٹرنگ افیل دا چھ کی ارے راہل جسن تک کنورٹ کے بل سر جسن ڈاٹ فار دے دا چھ کی دا جسن دا پلی ارے تک کنورٹ نو دل دم گچ کلا ڈیٹا سٹور کو نو دا ڈیٹا بہ دمڑے من گچ جسن تک کنورٹ کو نو دم دی میٹر نہ سپالا کو نو دا راجم کم چھ لٹ جسن ڈیٹا اور جاری کم چھ جیسن سپرنگیفائی اور بس سپرنگیفائی کے پاس کو مس سٹوڈنٹس پاس کو مطلب اس مسرے ہو جیسن ڈیٹا اور ہم دا جیسن ڈیٹا بس کو ما دا بس راخل ما کو لوکل سٹوریج کے سٹور کو ما نو اگر وقت بعد ہم سے بیا پخس صحیح شکل تل سٹور کی نو بس جیسن ڈیٹا ول کم سے مستاشن دا سفری ڈاٹ کام نو اس بولا ارے شکل کاج تو نو اس بولا ہر یوزان تے چھلری یا انڈیکس لری وہ سے دیکھی ڈیٹا نو نمبر اچھا ہو جائے واقعہ تو اس طرح جو وہ اس کا جو واڑا مثال دا خبر دا ڈیٹا راو باسا نو سنگ بیا راو باسا نو منگا گیٹ میتھڈ ہو گی تا صحیح دا نو دو دا سیٹ میتھڈ ختم ہو اور دے ڈیٹا راو باسا نو ریکو مچھی گیٹ ڈیٹا اور گیٹ ڈیٹا کے اوپر کم چن سارا میتھڈ دے ڈاکومنٹ نا ونڈو ڈاٹ لوکل سٹوریج اور پیا دو کما چھ ڈاٹ گیٹ آئٹم اور آئٹم کے پاس کہو students so the mongol kiwi
نو که زوس کنسول ډاټ لو کې تاسو دا ګټ ډاټا وکم چې پدې کې موږ سره شیر راغی نو ته وګورئ چې پدې کې موږ سره سپرینګ راغلی نو زو جاوا سکرپټ دانه پیژني دغه دا یو جیسن باندې کنورټ شوی دی نو زو څه کار په کار دا چې دا به ته جاوا سکرپټ اړول غواړي نو دلته به بیا راځم کوم چې مثال خبرې چې ایس آر آی او پدې کې دی کومه چې جیسن او بیا لیکم چې ډاټ پارس او په پارس کې بیا ته لیکم چې موږ ته ګټ ډاټا کنورټ کا نو پوسټ راش مې ته جیسن آر جی ایس آر آی ورته لیکم نو ګور دا څه نه یو آر آی ارش نو اوس موږ ورته دینا ستاده نو دام سے چلے دام سے چلے تمہارے او دام سے جاوس کے پارے تھا اس موضوع چی خیلا دا موضوع مونگا دکا جسی آڑو راڑو تو سو مونگا اوکاو لیشو چی کہ مونگا ملٹیپل ڈیٹا وروا چو ملٹیپل ڈیٹا دا دا وز راز مثال خبر تا پر خوک مکمل کی اس کو ما او تا پر خوک مکمل کی اس کو ما فی الحال پارا نو مونگ سر اگو پلو کا سٹورش کی ڈیٹا سٹور دا کنا سٹور دا زبدا ټول ختم کړو چې دا براشن دا ډیټا په دې سره ستور کړم تر څو کلیئر شي ها څه لږ ذرا صفاش موضوع سفر جوړ تا نو ډیټا دې سره ستور شي ها موضوع چې پر موضوع دا ډیټا کې نام نشته اوس دا ستور نام دوم باندې د سبب بل سټوډنټ پکې ورا شو کی سبب بل مثال موږ سره موږ میتود کنا اره کوښ پنم باندې اره کوم ډیټا ورا شو پرس کې بل تاسو راځي نو موږ چې موږ سټوډنټ دې کنا نو پدې کې چې کا پښتا چیا پښتا مثال دې کوم چې را روح الله پکې پښتا سر کوم سفر جوړ کوم نو دا ګوره روح الله یې زافه شو باندې مثال یو بل ریکارډ پکې شو ما نو زه بس کوم دا اوس بدلیږي یوزر ته بس ریکارډ ورا شي نو راځم مثال دا ما پښتو بل ریکارډ پکې پښتو کوم دې ته مثال له خبره تاسو چې ده محمود پکې پښتا نو ورته تاسو را وګورئ محمود پښتو الو خدای الله نو هلا دې کله ورچل د موږ چې کوماره باندې خوش کړو نو هغه موږ لري څه شو نو دلته بیا د سفر بل نیو ورو دې شپره خوش کړو که راشم د سفر جوړ کما او زه بیا راشم مثال وول کوم چې او هلا او سفر ریکوش مې کو او ته راشم نو ګور له هلا موږ سره هغه خدا ور په تما او ته وول کوم چې مثال خبرې محمود نو ګور مشر محمود نو دل دمګه دا خبر او غلا چې کله موږ ډیټا ستور کوو نو دا غل پر به موږ ډینامیکلی هر وخت نه وی ډیټا ورچو نو ته به موږ ستور کی نو د دې په واسطه چې دا موږ مختلف کول نه کولې شو لکه عموما چې کله موږ یو ای کامرس ویب سایټ جوړو نو ال ایڈ ٹو کارت موضوع وی لکه کله یو پروډکټ باندې کلیک کړو کارت آن ټین وخت کی اندازه شي نور موضوعات را دي ډیټا ستور کول په دا پروسس کول په موږ دینه استفاده کوو اوس دا موږ اوور ال د لوکل ستورج موضوع لوکل سٹوریج موږ په ژوند کې څنګه استعمالو پر هغه باندې موږ څنګه یو ډیر ټایم چکو پروژه کوو او پروژه په څنګه کوو نو دا غل فاز راځم موږ لمړی شی کوم د اجتماعي کس کور لیکم او په دې پروژه کې باندې د بوستر نه استفاده کوم نو زه راځم براوزر ته او براوزر ته راځم نو سې کوم ګیټ بوستر ډاټ کام او ګیټ بوستر ډاټ کام کې باندې د بوستر سی ډی ان لینک راپولو ډاکس ته راځم او په ډاکس کې زه راځم سیسس لنګز ما پکا دې دارا فلم او دې بیسټ ون بیسټ ون نو ورستا انټیګریټي چې کوم موږ سره ویډیو دا اوریجن دې کراس اوریجن دا زمان دې پکا دا لري کوم او دې نو ستې یو ډیزاین جوړو ما نو زه راځم دې کنټینر او پدې کې دې اور وا خلما او دې کال ام دې 6 او پدې کې دې کاندا او پدې کې چې دې یو انپټ خلما او په انپټ کې د فولډر ورک فارم باندې کوم چې انټر یو ار بیت او د نور څه استعمال خلما او پدې کې بیا موږ یې نه شو څنګه دا موضوع په دلته یو بټن خلما بي ټي ان بي ټي ان چې بیا موږ سره پاس سکسس دا موږ سره بټن وی او د تر اعظم خلما کلاس او کلاس کول ته کوم چې فارم کنټرول زه کوم چې په نوو سترازه ما د دې موږ سره دا رو ختم شو دې په نن باندې یو بل رو اخلي ما نو لیکم چې دا رو ما په دې کې لیکم چې دا کال ام ډي 6 او په دې کې تنم راځم لیکم چې دا کارت او په کارت کې تنم لیکم چې دا ټیبل او ها دې باندې کو ډایرکټ ټیبل اخلو او بیا لیکم چې ټیبل او په دې کې تنم راځم
او راتلو مسته پرې کوم دا هډ اخلو ٹی هډ ها ٹی هډ او په ٹی هډ کې ٹی ار اخلو ما ٹی ڈی ٹی اچ اخلو ما او لیکم چې نیم او بس خلاص دا د لیکم چې اپشن دې مولا کا کار نه کوي بیا مشکل جوړی کیږي نو دې ټی بار کې نه او ٹی هډ کوم سر ٹی بار راځي او پدې کې ٹی ار اخلو ما ٹی ڈی اخلو ما او پدې کې د کوم مثال خبره احمد ته او دلته پدې کې یو بٹن اخلم او بٹن کې کوم بیټین بیټین د کوم سیستم او بیټین د کوم ډینجر او د کوم شي دی بیټ څه کوم دا زموږ د سفر یو کوم نو سره به د څه کوم ډیزاین ده ها تیار وي دا د پلس کوم او په سفر اندرا کوچنی کوم دا اوریجنال سفر شو دیګه کوم مره چې ما کوم بٹن واخیستا دلته نو تمہاری کرنی پلان دی کوم چې ایڈ دا هم څه راشي دین را اوس تر ازما د چې کوم سر رو دا د دې کوم جسټیفای کنټینټ سنټر او د هم راځم د کوم جسټیفای کنټینټ سنټر نو څه سنټر ته شي او دین هغه چې دې د راځم د چې کوم د پر کارډ اخستې دوړ کارډ نه انتخاب ومه او انتخاب نو څه پدې کوم پی او د کوم چې تری نو ته موږ سره سپیس راشي پیټینګ راشي او د ترادن د کوم کنټینر ده نو د لیکم چې ام واي او ام واي د لیکم چې مثال د خبرې 5 نو دا وټا په باټم نو 5 اندازه نو د تم سره بي ټي ام ده بي ټي ام بیا کوم چې بي ټي ام اس ام دا ولې تر کوم نه راشي مون سره او دا نه کوم دې د کوم غلي کړی چې بي ټي ام ام اس ام نو دا سي نو مال زمي کړه صفا دا سره کې کیدون بشو کی او صفه ماري کوم کړه اندر اډ بٹن ترازم او اډ بٹن تلی کوم چې ام ټاپ او ام ټاپ دی کوم چې 2 مطلب برن بیٹ دوا وا سپیس وړي او دا مکمل رو چې دا دې کې پر ام ټاپ 3 لیکم نو دا مو سره مکمل شي شي دا وا جنا شي اوس موضوع صدا موضوع دا د لخر ته چې کلم پر دې کلک کو لیکار دې کو انزر باندې کلک کو یا اډ باندې کلک کو نو زموږ ډیټا چې ته اډ شي نو کا سټوریج پی اچ نو دا هغه لپاره لمړی بل دا ټارګټ کوم بیا ودا ټارګټ کوم مزر اعظم شرطا جاوا سکرپٹ شروع کوما لیکم چې سکرپٹ او پس سکرپٹ دنم لازم لیکم چې لیک او لیکم چې موږ سره مثال انپورټ انپورټ څنګه چې ته موږ نکړ کوم لیکم ډاکومنٹ دټ کیو سلیکټر او په کیو سلیکټر کې لیکم چې موږ څه راوال انپورټ راوال اوسه نو دا موږ سره انپورټ شو بي ټي ام تاسو کوم لیکم ډاکومنٹ دټ کیو سلیکټر او کیو سلیکټر کوم چې موږ سره بي ټي ام دا ورکو بي ټي ام خو سر دوه دي مزر اعظم دی یو بي ټي ام ته آی ډی ورکوما او لیکم چې آی ڈی آی ڈی پیډی کوم چې موږ سره اټ صحیح شو او دا ته هم راځم او ته هم چې موږ سره سوټا اټ والا بٹن راو نو دا وخت راو دې نه راوم ګي اوسمال افې ته اوسمال سره لپاره دې ایرر نه پانو لیکم چې لټ او دې لیکم چې سمال لیکم ډاکومنټ ډاټ کیو سلیکټر او پرې کوم چې موږ سره سمال ټیګ راواله نو دا موږ سمال ټیګ راو او زه سه ما زم چې کله پر بیټین باندې کلیک کیږي نو لیکم بیټین ډاټ اټ ایونت پلس نار او بلګم چې کله پر دې کلیک وکړو نو راځم فنکشن او فنکشن کې دنه او ټوین د سوتا موږ ته یو الرټ راکا چې دن تو سو کوشن چې کار پیو کنا سفر جو ریلوډ کوم او چې کله پر دې کلیک کړم نو موږ ته چې دن مطلب کار کی او چې کار کی چې کله پر دې کلیک کیږي انپټ سره ویلیو راکړم نو لیکم چې دې او لیکم چې انپټ ویلیو او لیکم چې موږ دا کوم انپټ د دې ویلیو راکړم او بیا څه وکړه کنسول ډاټ لوګ او په لوګ کې موږ انپټ ویلیو خاچ هر څه مالې کلو هغه موږ په انپټ کې کنسول کې وخایا نو خپل کنسول باندې سره خلاص شي او په کنسول کې باندې سره هغه ویلیو شو شي دا راشم چې په لوډ کوم نو دا چې کله ا ا ا لیکم او اټ لیکم نو ګوره ا مې شو ودل کچې ته دا هم نه لیکم دا خالی پرې دما او اټ لیکم دا ګورم سره کې زویم چې لمړی ته په چې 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 دې په ډاټا څو باندې پس هغه نه به دوشي نو دا راځم چې کوم دې کوم اس کچې اتا کمنٹ چھو ما چیک پار ویلیو اف کچیتا دازم چکم انپٹ ویلیو دا کچیتا دا مساوی لو خالی سرا بدل نہ رہے اب کنو نو اس طرح تو خالی اسو کا دازم چکم سمال دے پدی کی 66 کا انر ایچ ٹی ایم ایل سیٹ کا 66 کے انر ایچ ٹی ایم ایل کا کیوں لکھا چھے انپٹ فیلڈ از ریکوائرڈ نو دا میسج وا سیشو او کانو دا وګورو کا نو سفر جوړ کوم او چې کله پر دې باندې کلک تم نو ته چې انپټ فیلډ دې کوار او دې فیلډ تل ایکسټل ور کوم نو زه راځم دې سمارت
لو داخل مچ کے کلاس اور کلاس کے لیے مچ ٹیکس اور بیلی کم ٹیکس میں سے اچھے کا ڈینجر کا ٹیکس ڈینجر کا اور امٹاپ ٹو مطلب برنا فاصلہ ہوتا کلک تھا نہیں تو او ٹیکس ڈینجر لکھ رہا ہوتا اچھے شو میں سرا ٹیکس بیجی نا صرف ٹیکس ڈینجر کلک تھا نوٹیشن کو پیڈیس ریکوائر دوزیات تھے اور جو یہ لکھ مگی تو بنو سرا جو باش ہاں اس کار کول دی اس دا کار کول دی چیزا ہو ہوشو ہاں چیر تا نیوی نو بیا غلطم سر الرٹ راشی کا خالی نو اور ڈن بشوشی نو کول دے او مسئلہ دا مسئلہ چی نشتا خوزا میسیج را ہے چی کلا لیکل کم کلک کم نما سا دیکل رازی خوزا میسیج دیجنا نا حیات کی نو بیا بسی کو بیا اردوی چی کلا سٹ ہو نو دا دلتا لمرے خالی کا نو دا این ارٹکس بچے کی دا وقت خالی کی پس لگن بیا الرٹ راشی نو دا دراشم سفر لو کن گورا ویڈیو نشتا نو دا دل چی نشتا چی کلا پا دی کلک کم نما چی ڈن اور دا دیجنا خالی اس سوایو اس وچ کلا پر دی کلک کی گی نو زمونگا ڈیٹا ور واچو چت ور واچو ڈیٹا بیس تا دیش لوکل ہوسٹ تا نو لوکل ہوسٹ پر ڈیٹا چ نو دزے او ویریبل اخرم د ڈیٹا کو نوم باندې او دا ویریبل دون شر خالی ا رہی نو دل دوس کوما دل دو په همدی ڈیٹا کې چ کوم پښ کوما چې پښ کوما څه چې موږ په انپټ ویډیو کې د انپټ ویلی کو موږ سره ساده راځي نو صحیح ده نه پدې ډاټا کې پښ کوم د انپټ ویډیو ویلیو انپټ کې چهار شی کومه غبره ډاټا کوم او زه بس کوم زه به دا دلتا شو کوم تاسو کنسول دا ټول ته ډاټا کې چې ډاټا کې موږ سره سست را دي کوو سفر لوټ کوم کنسول کې وګورم چې په حال یې سم نشته په چې کله مثال احمد لیکم اډ باندې کلیک کوم نو ګور احمد پکې راوي دا مثال جواد لیکم اډ باندې کلیک کوم نو ګور جواد پکې راوي دا مثال کریم لیکم اډ باندې کلیک کوم نو کریم پکې راوي وز دا ارس شیتا کنورٹ کو جیسن دا کنورٹ کو او جیسن دیلو کا سٹوریج تا ورا چو نظر از مو ٹائم چھا دا کو دی پکی وروا چو خوش دی کو او سو کالی تما چھ جیسن ڈیٹا لٹ جیسن ڈیٹا او پدی گلی کم چھ مثال دا خبر سو کا ونڈو او نہ جیسن ڈاٹ سٹرنگ فائی او پدی گلی چھ ڈیٹا را والا جیسن دا کنورٹ او بیا سو کا گلی کم چھ ونڈو ڈاٹ یو کا سٹوریج ڈاٹ سیٹ آئٹم او سیٹ آئٹم ٹو کم چھ سٹوڈنٹس اور بیو ٹیم سے سٹ کا جیسا ڈیٹا پٹی سٹ کا بس اس کا کارو شن اس راشی اور اپلیکیشن دا والا وا تو کلیئر کا اس گور لازم لکھم احمد ایٹ کلک کوما احمد را دے نا رہے کنا لازم لکھم مثال خبر جواد جواد لکھما کلک کا جواد را ولولا جواد دا لکھا خانہ پر خالی شی کنا مداغل پر بیاسی کو ناغل پر درازم چکلا ڈیٹا دے سٹ کلو نو زمو ستا کوم انپټ دی د دې ویډیو په مسایو شو لشي سره خالي سره او اوس کدر راشم یو سفر انپټ شو نو ګورا راځم د کوم مثال احمد دا به سر سر شین سره احمد خانه خالي شو نو کوم جواد د دوم سر شې شي جواد بشي خانه وو چر خالي شي نو دې تر کې سره مونږه د کوم سوي کې ډاټا ور واچو باقي کار بل کړ سره بل کلاس کې